دا اون ضلع ارم دا د کراچۍ د انډس هسپتال د کووډ 19 ایمرجنسی وارډ کې د دې ډیوټي دا د ډیوټي لپاره د نرسانو ځانګړي اوږد کمیز دستانې ماسک او مخصوص چشمه واچولې. دا نه یوازې د کرونا وایرس د مریضانو خیال ساتي، دا خپل هم د وایرس نه ناروغه شوی و اوس ښه شوی دا. د ټولو زیات فکر ما سره د خپل 50 کلن پلار دی، چرته هغه ته زمانه وایرس ور نشي، ځکه چې هغه د عمر په هغه حد کې دی چاته چې ډیره خطره ده. زه د ته د ناروغۍ لګیدو په وجه ډیر پریشان وم، اون ضلع د تیرو درو کالو راهیسې په دې شخصي هسپتال کې کار کوي، خو د فروری په میاشت کې کله چې کراچۍ کې د کرونا وایرس مریضان رامخته شول نو په هسپتال کې د دوی لپاره یو مخصوص وارډ جوړ کړل شو، خو د حفاظتي ګامونو باوجود دا د کرونا وایرس له امله ناروغه شوله او تر 14 ورځو پورې قرنطین وه. دا د ناروغۍ ناروغه شوې ده، د یریږي چې د خپل کار په وجه چرته دا وایرس د کور نورو خلکو ته لاړ نه شي. دا په خپله کمره کې زیات وخت تیروي، دا ګیټار سره لوبې کوي، کتابونه لولي او خپل موبایل فون استعمالوي. د دې پلار پرویز بټي د خپلې کورنۍ لپاره خوراک پخوي، خو بیا هم یوځای نشي خوړلی. د دې رول دې ته خوراک ورغړي او انزلا یوازې ځان لدا خوري. جیسے میری بیٹی کی رپورٹ آئی تو مجھے نا کافی شاک لگا کہ کله چې می د لور رپورٹ راغلو نو زه ډیر پریشان شوم. زه د خپل لور لپاره ډیر پریشان وم او ورسره د ټول کور لپاره هم پریشان وم چې چرته موږ ته دا وایرس ونه لګي. دا نگاهانی کار وو او ډیر په تشویش کې اچولی وو. موږ په فوري توګه په ایس او پیز کار شروع کړو، د دې کمره او غسلخانه مو سمدستي بیا لکړه. کله چې اون ضلع خپله د ناروغۍ په وجه د ټولو نه یوازې شوه نو دا بیا هم د کورنۍ سره په ټلیفون په رابطه کې وه، خو هسپتال کې چې کله د کرونا وایرس ناروغان وارډ کې داخل کړل شي نو دوی نه خو د خپلو خپلوانو سره ملاوېدلی شي او نه دوی سره په ټلیفون خبرې کولی شي. کوم خلک چې د خپلې کورنۍ نه لرې وي، ماته د هغې په لومړي ځل احساس وشو چې دوی به د کوم حالاتو نه تیریږي، ځکه چې قرنطین کې زه خپله د دې هر څه نه تیره شوم. ما سره دا موبایل وو او د کور د خلکو سره په رابطه کې وم، خو چې بیا وګورم چې د کووډ 19 په مخصوص وارډونو کې پراته مریضان نه خو خپلې کورنۍ سره لیدلی شي او نه ورسره په ټلیفون خبرې کولی شي، نو ماته بیا پته ولګېده چې دوی به د کوم حالاتو نه تیریږي. دغه وخت ما ځان سره لوز وکړو چې کله زه روغه شم او واپس کار ته لاړ شم نو زه به کوشش کوم چې په هر طریقه وي د دې مریضانو د خپلې کورنۍ سره رابطه جوړ کړم، او که داسې ممکن نه وي نو بیا داسې وکم چې د دوی او د دوی د کورنۍ ترمنځ پیغامونه ورسوم. د اونځلا مور په دوبۍ کې اوسي او هم هلته کار کوي. د دې پلار د دې مور ته پوره یقین ورکړی چې ټول حفاظتي ګامونه یې پورته کړي دي. د خطرې باوجود د اونځلا پلار دا کار ته روزانه په موټر سایکل ورلیږي او دې اراده کړې چې څومره ممکن وي د ناروغانو به تر خپل د وسه پورې خیال ساتي. انډس هسپتال کې د کرونا وایرس د مریضانو لپاره د ایمرجنسی وارډ مشره ډاکټر صاحب مسلمان وایي اون ضلع او نور داسې نرسانې چې د کووډ د ناروغۍ نښې شوي دي د دوی په کار کې ډیر بدلون راغلی دی. Post illness, her determination level and her empathy level has definitely gone up. د ناروغۍ نه پس یقینا د دوی اراده نورې پخې شوې دي او د خیال ساتلو کچه یې هم لوړه شوې ده، ځکه چې دا خپله د دې هر څه نه تیره شوله. دا اوس په ښه طریقه د مریضانو خیال ساتلی شي، دا ښه پوهیږي چې مریضان ورته خپل تکلیف بیان کړي. پاکستان کې د کرونا وایرس د ناروغانو شمار 2 لک ته نږدې شوی او د 4000 نه زیات خلک تر اوسه مړه شوي دي.